خصيب جدا نسيت دبار دو خبركما يواقع كي ميدو يوزل دمدينة منورة بري شر ميدان كي أبو الدرداء رضي الله عنه بارك ناس له أو القرآن المقدس تلاوته ودير سخت غرمي دا دارا أبو غرمي تاسما لي مرخ دير سخت غرمي دا أو دير تلاوت كي بدي كي يهودي له بيلا روان له يهودي چوي كاتا أبو الدرداء سبا ناس له أو القرآن تلاوت كي دا خوري غرا خبره آسي بس آسي راغه في تتن دا خو انسان دي دا خپل ساده رواغستو او په ابو درا سي دا قشاته پاس ونيو خو څه چله وجو ډيره ګرمي دا دا ساده نه سم ابو درا سي بهران شو دا يهودي لار کوړه دا شپې چې کله لا ته الله د قران برکت ته وګوره عزت ته وګوره کله چې کوړه لاړه کټ کې پروت دي بيبي را لا فجاني هي خو نه پاس چله ويرا زمون دي کور کې نه یو ناشتا خوشبوي دا ناشتا هستي راغلي دا او ډيره خوشبوي پکې دا وزاد باخ په خپل مولي دا خوان پاس جوړاغه پر کوټه کې خوشبوي دا لونه په منډه منډاله اے با بچا سوراشي کنه نو پر کوټه کې نن ناشتا خوشبوي دا او سن ناشتا حالات پکې دي هو که څو وقدي ټول کور کې رو خوشبوي جوړه دا لا څه چله وي مون په خو کې محمد مصطفی مبارک زموږ کوټه تشریف راوړې دي دا د هغه برکت خوشبوي دا څه چل شوی دی يهودي يا رب اخ نو سن دي کړي په پرون راتم پسره کرم کې ابو درداء رضی الله تعالی برک ناسو ما په صف صادر دی ولې دي بس دا هغه برکت دی سار وخت روان شو او دا چې لا اله الا الله معتو خاندان کلمې ټول مسلمانان یو مسلمان قران برکت ته وره کتا د قران قدر کو تا د حفظان قدر کو تا د علم ته په خدای قنا ستا په کور کې برکت دی ستا به چی برکت یانی عالمان نه کم جوړي الله تبارک وتعالى مو تاسو د قران بس محبت او من نصیب کی زکه چی ټیک د مو تاسو روجی من سو تصفی مړو عزت منو د الله حبیب فرمای ابو ذر غفاری مبارک صاحب دی بسراوان یا بازرا اغی لبیک یا رسول الله ابا زرا چې کله سار جمعه تراشه د قران مقدس د یو آیات تلاوت وکي زده کې بلکې سپکور کې ناس ده سلکا تن پیلو کلو یا بزرا استاد یو آیات زده کې ولا د سلکا تن نفلنا الله تدیر ګران دي الحمدلله وا بزرا چې جمعه تراشه سار وختي د قران مقدس د آیات تفسیر وکي یو باب مسلې زده کې د دین مسلې زده کې یو کس په کور کې زر رکعات نفل وکړو یا بازرا د زر رکعات نفل د ثواب نه د یو آیات تفسیر الله ته ډیر محبوب دی الحمدلله څومره وخت لګي زر رکعات په څومره وخت کې یم شران وګوره په لې خپل کې سپینې ګیره ته موږ وره بل ته موږ وره راشه اوس نه حفظ سب ته کې نه او قران ته زده کې علم ته زده کې د اخر وخت زندګی د خوشاله کې زات کړو او بیا د اخر خبرات ود ته کوم د قران مقدس له قدر وکي د قران د عالمان قدر وکي د مدرسو قدر وکي د خپل په لایق نوکا دا ګوره زموږ استاد د دنیا او د اخرت خیر وادي مونږ تاسو په خپل ز په خپل تاسو ټول څار غم دی را د بچو تربیت وکما د بچو مستقبل جوړ کما یرا جوړی جوړالمو دا وکما دا وکما ټیک دی دا ډیره خبره ده خو بچې د اخرت لپاره ګټه جوړ کا د دین نه خبر کده قران نه خبر کا چې د قران زده کی د قران سره محبت وکي نو دا علماء کرام په لایق نو کا د مسجد راځي کنه زما استاد بچتا اکثر د پلار د استاد سورانی د ورو د استاد سورانی مړ استاد سکه وکړ سکه خو چرته به دا ثابت نه کی چې دی حافظ او دی عالم سیبا یو بچی د پلار ته وځه ستاره پلار زما سورانه او ستاره زما سورانه د چرته چې تاسو امیان استاد ته فضل لیدلم دي هر څه کې بس زبدي بشي قران کې عزت من سمره خیر پادي الله دې موږ استادو د علماء خیر خواجو کی او بیا سب د علماء قدر بسومري.